السلام علیکم ملګرو، زه هم ستاسو ورور ستاسو ملګری جنید خان په خان ریاکشن چینل کې در له هر کلی وایو. سو ورځې مخکې په کاکا صاحب کې د نوخار یو علاقه ده، په هغې کې یو اوو کالو ماشومې سره زیاتی شو او هغې نه پس د هغې ماشومې قتل شوی و چې د هغې نوم حزنور و. نو د هغې ماشومې په باره کې یو وړه غوندې ویډیو جوړوم. دا ویډیو کمپلیټ وګورئ، یو وړوکی غوندې میسج تاسو ټولو پښتنو وروڼو ته ورکوم. میسج دا ده چې دعا دپاره، همدردۍ دپاره د دنیا خلک ورغه، زموږ وزیر اعلی صاحب هم ورغه دعا دپاره، همدردۍ دپاره، او 10 لک روپۍ هم هغه فیملی له ورکې. نو زه وزیر اعلی صاحب له دا پیغام ورکوم، که ته 10 لک نه که 10 کروڑ روپۍ هم ورکې، نو د هغې ماشومه د هغې حزنور واپس نه شي راتلی. دا ستا لاس کې اختیارات دي، تا له پکار دی چې دوی له انصاف ورکړي، د هغې قاتلانو له سزا ورکړي، د هغې سره زیاتې کولو ورته سزا ورکړي، او د خلکو په مخ کې د عبرت نشانې جوړه کړي. تا سره دا اختیارات دي چې ته دا کار وکړي. تاسو یو وړې ماشومې ته انصاف نه شئ ورکولی، نو تاسو د څه حکمرانان یا د وخت حکمرانان یا تاسو د څه دپاره؟ تاسو نه خو زموږ ډېر غټ توقعات دي. او بل زما ټولو پښتنو وروڼو ته، ټولو مسلمانانو ته دا یو ریکویسټ دی چې په خپلو ماشومانو باندې سپیشل نظر ساتئ، او داسې قسم فضول بهر مه پرېږدئ، ځکه په دې معاشره کې هر قسم ځناور لکه انسان وایي ځناور کېدای شي، خو ځناور انسان نه شي کېدی. نو داسې ډېر ځناور نما انسانان زموږ د معاشره کې ګرځي، نو دی نه ټول خپل بچي کم واړه دي ستاسو هغې ته وساتئ. باقي دې د حزنور مور پلار له او د هغې ټول فیملی له الله صبر تلقین وکړي. او دا نننۍ ویډیو دومره ده بس، دا ویډیو میکسیمم شیر کوي، او هر یو پښتون نه پکار دی چې په دې ویډیو جوړه کړي چې حکومت په دې مجبوره شي چې هغه د دې قاتلانو له سخت نه سخت سزا بلکې پانسي ورکړي او د عبرت یو نشانه جوړه کړي. نننۍ ویډیو دومره، زموږ ویډیو لایک کوي، کامنټ کوي، خان ریاکشن چینل سبسکرایب کوي.